মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম মুকাবালা মুশারকা ফারজ লিবশে খবরদার প্রেগরে কচরে কুরবানি আর বানি শু নমঙ্গা বদ এক্সাম না বচু কদে পে আলে শুনো জাম পারদে ইস্তাদার দে গতি বল করে তাওদিক নোরে খবরে চওনকে কুরআন না কাফের মুশরিক মুতাসির रब कुरान को सिम कार्ड दे के एकदम ज्ञान पे मगदा
شیخان پکی مگ دا پیران پکی مگ دا دا چا لباس پکی مگ دا دا چا آواز مگ دا دا قرآن سنکار لارا لگلے دے لوئی گریڈ و مرکز سرنگا آشتے دا مسلمانان لوئی گریڈ مرکز بنیاد سشیدے حلقہ سشیدے کنیکشن پیخوار سر ستا کنیکشن لاہور سر ستا کنیکشن الگان سر ستا کنیکشن سواد سر بس کم زید کنی چیز اس میں خودے اسی کی عدد سر جہاں گیتا ہے دچا خدایا سواد کی دی دچا پگیر کی دی دچا پیخوار کی دی دچا پبولیر کی چو دپیر پناما چو دشیخ پناما چو دستاس پناما چو دپیر پناما در سر خدایا دی سر سمن گیا گیتا ہے او دا پیغمبر علیہ السلام و سلام قرآن و مشرک متاثر شو یہ رجی و اخو پی بم بخلوگا شو یہ مفتی سے داسے خبری کوئی چی اخو پی بم بل قرآن و راشا بل مثال درکن عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو روان دے چرتا روانی عمر یا نند محمد سر روڑ مالا یاد باللہ شر جڑ کڑے دے زمانگا دا مشراب و بدوائی زمانگا دا کابیرین و بدوائی پورا دنیا جمعا یو تنظیم یو منظم یو اتفاق و دے پتی اختلاف جڑے زور دی بھی ختم کا چمرا طاقت دی بھی عمر ختم کا قتل خطاب زوے زند خطاب دوری عمر شکی شو چھ زمان بخی تا خطا دا خط کی کمال لے دا چھ دا دی کی کم سنکار دے پدی کی کمال لے خطا چھنگ زمان مخلیسی ہا با خطا چھ زمان کو کے لوے شیرے دا زمان جبر بخبر زمان استبداد نہ خبر زمان ظلم نہ خبر زمان طاقت نہ خبر زمان باڑے رانے کا قتل زمان قہر و مذہب نہ خلق یہ لی گی دے زمان کو کون کس بات چلی چکی داکار پتے کے نرے نندے نوے شراب سکلی دی پوہے گم نندے نوے شراب سکلی دی پوہے گم اللہ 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 اللہ
کیگی دا تچی ولاڑی دا تمی ولاڑا دا تا په شکل کې بنڅوک ولاړ دی دا تا چې زماستو کسترګي چولې دی خورې دا ستاسترګي نه دی دا تا پنځ شهر اوسېری مالا زر قران راخلا دا کوم قران چې وای معنی وایا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نشتا ایمان دې په قران څه شي ایمان ایمان وی بدګاری کی او چې وشي فوراً تر دې وشي چې غلط کاوش فوراً ته وواز ایمان شه را سره چې هغه ګناه کړی نه یا کده نه وشو انسان په خطا یې سره ده فوراً به تمبیح نه کیږي او د توبې په تګو دوه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ کوتا لگے دلے دا خبر آتے لے دا دور پسی سپاہیان تھی
Okay.
غرزولي دي خبلاني كيو بسيني روان ولي تا دا قرآن ندي ويليك دوانو باني دي ويلي دي الله فرمي مالك يوم الدين انسان استا دا قول دا فعل محاسب بكي چوانا دي داو بلکي عمل دي داو The Halwadanu Kitab, the Halwadanu Kitab,
انبیاءو سره دا د کانو د رښتو کتاب انبیاءو صحابو سره دا د جنونو کتاب هغوی سره دا د تورو او د نیزو کتاب هغوی باندې به کاڼي ورېدل په موږ لوټونه ورېږي څه شی ورېږي لوټونه ورېږي دې جېبتا او دې جېبتا تو خپل هدیه چې دنیا دار خلک یې اخلي وي رشوت دی چې ملا سړی یې اخلي وي څه شی دی خلکا قرآن زده کې د الله او د رسول تابعداري وکې پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي حاسبوا قبل ان تحاسبوا شیخ ملک خان نواب
تا ګوت نه افغان خپل څنګه کړی ته د خدای باندې کته د مخلوق باندې سنجیده اوریدا چې هغه تر اسنا شکل ته وګوري چې د هغه په اول مزبوط کې دا خبره راشي چې سړی ډیر سنجیده او سیریس ولاړ دی دا زما هر امر ونه مې چې د لارې خبره دی د انکار کوي او کته مخ کې نه وګوري چې چوټه خوره هغه ته راځو یو دی چې دای مني سنجیده اوریدا چې هغه ستاسو چهره لا محسوسه کی چې سړی ډیر سنجیده سره بیا چې دا خبره وکي بیا په کمپیوټر کې تاو کا ولې اور تاسو سم کار در سره ده ګوګل کې سرچ کا ولا چې عاج سره د دې خبرې را بیتا څنګه دا کومه خبره چې دا زما د عاشق قانون مطابق ده کدا عاشق قانون نه خلاف دا ساعت لا بزم مالک یوم الدین قبر کې به مې دي بیا اللہ دیتا سنا اجر کر کی دعوت بالکل کون دا اللہ دا قانون مطابق خبر دے او کہ خبر خلاف اور کہو اے مولانا سے استاد سے شیخ سے بلاد سے مور سے اللہ دیتا قدر در کی زرستا بندے مطلب کار مشو اور اس قیامت با درس چمچے قران ہی وے و خبر ا دستے دا قران کریم وای پر د قیامت باندې بچ کلا تعالی د خلقرا او غوته شي لا طب الله فرمای استبر الذين تبعوا من الذين تبعوا ورعوا العذاب وتقطع بهم الاصفار ما القران صحیح یاد نه الله فرمای چې کلا